شاید اولا بچی نہ سکے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بابا. پا دے پیز کو ملک کر کرو ما ہوئی چی دا پا دل مزول بوٹی تو باسمو ظالمہ دا گن پزدی اوگا ویستا پیاس کم دی دا او تو پوگا کی ناسی. شاید اولا بچے مور دیگر دیو خبر وکڑا خود دیر خب پکم اچھا تدا سی کارون کی پا دی آخر عمر کی مون نشر میں خندادا دا خوی او خزادا دا سی بزر سل خزم پا تاسو قربان کم چی زمان دا مور پلا ریزت پکنی. شاب باس بچے ہاں نمستا نم داوم میں دو اتو مخب پکے گا زبطال دا سی وادا وکم چی طول دنیا با یت ساتی زمان دا ما وکل مرگر ارس خبر کم اب انشاءاللہ تعالی سبا بکر روی شروع کم. شاد اولا بچے پا مخد رانا شام یا اللہ دا غویمی دا پاس غویمہ تا دے غویمونم اخلاص کی اور دا مشکلات میں حل کی. آمین. یا اللہ دا اسمان دا پرشتی تر منزا کی اور چی دا پیسر زمان دا زوی پا حق کی وشی. خدای پاکا زا سر تور سر تا تا سوال کوما اور زا دا جوار دا دانو دا ختم کوما چی زمان دا زوی زمان دا نوسیح وگت یا مال کور تراولی او دا جنی طلاق کی. خدای زخو نورسن شمو ویلی. نور السلام علیکم. زبو چوی مسر دکیلو لیر خطوری و بسکری دی دا خو ستا ډېر ختمونو که نه ستا ډېر دواګانو حکومت دا فیصله وکړه چې په میاشت کې به یوه پیره صرف دی خپلې مور سره میلاویږي نور به دی خپلې نیا سره. الله تعالی مې سوال قبول کو زه تور سر یم او عجزه یم خدای پاک خپل بنده پیژني د لمسۍ مې واپس راغے. یا اللہ شکر دے علی خدای پاکا لانا سیخ امیدی سی وچک لک شوے دے ندا گو خیراتے انو کرنے ڈوڑے درکنے لگی نو سبا غریب وہ وجود را پری دی نسیا چی دل تکی را لے کنا اب زما کورتا نو کتے بدن جوڑ شی کتے دا خیرہ سرا اب یا شا دو راز بیا دا کر دی وسر دسی وکو چی دا منظرے مور گئے یہ دا منظرے مور گئے ستر کی دیرانے پا ٹولا مالکی کو تکڑی او پریتا چی پتہ وقت تبا لے گی مورو دا دیسی خزید بارا خود دو خبری پوری دی یا طلاقو او یا بلا خزا بلی یا چا دورا پلار دیر آگے اندازہ اسلام مارو بارے علیکم سلام یا سیدیا مسے دیر آگا لے دیر اللہ اللہ ایسا بچے اللہ بچے لیر میں آدے دے در ترغال ہوں شاہ خزے مبارک تی شاہ خدای دې سپین ګیرې کا دا ټول کمال زما در دې ختمو ټول شپه مې رون کړې وه بېګا لیږې مو بله شپه لیږې مو تا ته خو زه دوه معلومې مه کړې دا پور و پوه دا الله حقونه ډېره پاره کول نسی مې نه مو خلا خندادا بعد زه ول اس نیول ورځم ما خام تیرا شم بیا به خبرې کوم ډېره خدا شادونه بچه او خبره خو سبا نرم ماشوم که خیری ته خو یې سول کې داخل کا چې دا استاد دې مو په شانتي ام پڑا جاہل روی نشی ہم دا کا سوچ مولا کرے دے خیری دے بزر تو بہترین اسکول کے داخل ہوں پا مخا دے رڑا شبا چوڑیا خزر پزر برا دری سوکشتم میں چی دا پور کے بار گورا دا دے نجیتا دا خزی دا دویلا اتنا رشم یو دے مال لوخی پلت باندی وی دے دا برکہ کو لبی شورو کری اور دے چیز ما دا لوخی وی نو خپل لوخی ولی نو وی دا خوزا ما دا وادا پتیل گئی دا دے خبر چی خندگی پا خیرات کی پتک کری وکو اگر علی سورے سورے گئی دا خوزا آگا دا لاس نقا دا خدا دے او گرزا وا یا
يا مورو پدې پرتګا کړه لا پرتګا چا نشه پدې پرتګ کړه لا پرتګا چا چرته ده ما یا شادورا بچیا زپتا پوي تدې لې بچو ته لمبخه زپتا پوي مچ ته سوي یو خو پدې کور کې سره سم خبرم نشي کولای زچې پلار دې راشي نو پستا بې په وخت باندې وما واته واړه واته زویا کره یو سکه کله پلسا ولې ته زمانه پیدا نه زدر باندې پوایم چې خدای دې وسره سره را وستې کی انداز ما خاله خدای دې وخا شادورا بچیا داسې زما چرته روانې زما خدای یو دوست دی هغه خو نور زما ولې خیر خدای او خیر دې خو طلب ته کورته ورشه کورته ورشه ما ولې نو بابا خو سي مال کورته لګ راوخته تلل خي ورشه ډوره بچا ته چې منډه ته ځې کنه دا غالي شو ته ټماټر او حساب کتاب وکا او پیسې به ته راوړې زور زور ها ها بابا اسلام علیکم ولې الله الله خیر نشتا لگ پخیر کو تو آیا نا بولے جی بیمار تھی گی پخیر اشانتی سولے جی او سولے راز جی نہ سر پلاس کی چند سا انگور رشتے نہ بے وشتہ دے خو بس اسرائی دے زاو رازا زلے ورنے نہیں ما پا گیڑا مہینے دا گیڑی کافر ری دو زخ پا دی زید دے جبی دا لاسا تب ارانا جنت تم بھی ننی پا دروازہ کی پر ارتوا لارے مو پرے با دی ندم خزے اخویل دی لقالار ورکا پاسا مال لا چپوخکا پټین کی دل چپ خوما جو زا او راز او ستی چې مستانه دا تر شه ګور کو پټین کی پوخا کو پوخکا چې هو طاقت پچ کی نکته چې مستانه زرا انگریز جوړ کړه علی پرې ګره مې مې پټی دا ته شي مې دل لاګه څنګه مستوبه دا پوخکا ما څه خبره مې را یاد کړه خزه وای څه خبره ده سړیا دا خبره ده چې شاډولا په کور کې لوخو لا لتی ماتی ورکی دا لوخو نه کو خلاصه کړه په خلاص نه وای خو د لکو نه کار اړي چرته خطا بشي او من بازار کې به چې دا ټرک لته ورکړي یو خپه به وشي سړیا د دې الکس غم پکاته چې ما دا خبره واوره چې دلته واده وشي نو خبر زکه چې دا شی ما ته وران کړ یا سینه د الک لته متي ور گئی چې ته په پټو کې به دلته در کړی بو دا ولین اقوا ځان غواړه دا دې چې دې خپل سنه کار اخلي دې مطلب دا دی چې دې دې ما ته وایي دا سړیا لا و سړیا لکه ته ته معلوم دې دې مورا پلار ته په خلاص نه وایي خو جو کو دې لوخي کله پله تو یو کله سکه کله سکه پټکی پته لګي ابل اور بکل لارم نہ جنے لا تدی سے اڑا ولا را اڑا ولا نو را کے لا انکار لا نہ کہ بیا ماتا ماتا خود سر انکار نہ کی ابل ورج میں تو یو تک کو نہ بھی کدا لور دی شاہ ڈولا دا علی سڑی رات وی وی بس وی بوئزا اب صدر وتا بس کما بھی نہ دا سدی سی بیا یم زب پڑن ڈوں بیا ما زب پکی پگڈی دو علی دا سکو ما پگڈی دو بازار ارزم او زب بیا یم خزی آغا چل بلا سر وکم چی پچا شئے نئی اشتا دی لگ گر کریو چی وی دینی رول میرے ساغ دینی روخ نما پا دینو لی دو انا پا دنیا دیوال لولا زپا خپرا خو خکو
یه تو نه وکا تو نه پس پلا خواه وکا زما غدی نور د گناه نه او اغه جنی د تر معلومه نه ما اگه پس پلا فلس پکا وا ریګه دا خبره خوی و زپو اشا او زما کار ها یا الله یا الله د شاه دولا پلار پټک منګول لا وته کا چې د زړه ارمان می پوری اچ دې خپل کو ته خیس تخ پولینګ ګور کای راواله ما چې لګا دا ماشما د دې کارون مارونا یا خدایا ته مې ربان شین ان شاء الله چې کیږي به دا به بیا جوړ کوم یا ونه پریوت کای علی یا سریا تاسې په مې مدیر اترا وانه کو چې چلې بس کار د خیر وشو وشو د خیر الله پراک زمنګا سوالو نه قبلې وشو ما در ته نوي چې زمانه سو انکار نه کوي او ستاخ پی سستی دي نه بلینو کله چې وش والا رازل کې نه بغزه یو خبره په دې واسه سټل ختمه کړي په چې کور پرې وات نه زما یو زیت زما هرته زما کار نه کیږي ها سم شلارم کنه امور ته خبره وکړه خدای دې دا عزت نصیب کی انکار به ګړو ولکو وای دا سنگول دا چې اوس په په خو ګور راشي یا لاستا لک لک شکر دې چې یو ځل په دې خپل ژوندانه باندې د شا ډولا د سر ډولې بیا وینم او دا سر می وای چې دا سر سر ډولې می د شا ډولا سپیلا هر ورځ را دن نکولې ولی دې دې په ایڈوانس کې د پر خو دې اراده وکړه په صدا خزه ځان تیار کا خدای جنې کور ته لاړ شو ها چې تاسو سره ملاقات مو شي او جنې مو یې نه ازه وې ما جنې وې دا چې د سفر په دیمیاش کې وعده وکړو نه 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 سفر په میاش کې وعده نه کوو خپل له سفر په میاش کې وعده کړی ونو پر بیا مې پر اته دا نو نو چې دا وستې غوندیان ته خبر شي مو د دې شه ده چې سړی که زما ما نه کنو ما د سفر کې دا میاش کړه درسبرګي په بیا کو دي اخري ورځ نه دي دا نو یو کم دی شمه دغه په ولا ورکو خوسته ورځ دي بل نه شته زمونږ هم واده په دې کې ستان نه بغيري زه خزي چې څنګه ستا خو خله کنا هم د قصې به یو کو زه چې زونو زو اها زه په جابې بدلوما اه بده چې نه به کو پر دې نو پر کوی خان دی چې پټو یو چان دی کبي سي ټم نه دی مستیک تور شه کنه مستي نه جاي نه بدلی صاحب اولاد به ته براله بیا پیو کې زه تور شه دې سي نه کوي دې نن څه پاتې زما نه جابې بدلو ما دستي دا نن درته غوې ودرې کا ټیک ټا لا پیسې را نه مګ دې دغه نه پرتی دی علي علي یا سری یا ورګه صاحب دې جار پاتې شي وېره او پاس په څیر ټیټې یې نو څنګه تر هغه ډېر جام سلمان بھائی شاډورا په خپل سر ویږي یاره خزه دا ما دوست کرو خو زرو حالت چې ته ول وشان ولا خوري وګوره اول ته بخې خبرې کې سره خو نو خبر نشي دا سړیا خله دې خدای دې زما په خله کې دا نه را بخې دې زه یې ونه مچ اوس په دې خبرې کوم کور مې وران جان پوت ته او زه به لګو مزه به دا خبرې کوم زه دا کوم دا خبرې سړیا ته په کې ګمو راځه ستو بدرې دې خزه زما په خبره پوه شوې د سړیا صخره خو نه ما چې زما غږیږه ما او جو په وانه شو ما سکه ما خود نه نه څه دی وې بس از تا چې پت میکولو ما یې خزه خو په پورا پورا پوه کی بس خپل سی پتا بس په کوه د سړیا ته به وینې زما ته خپل دې شي درنه وې ما ته به وینې ستا به ورته درنه وې ما د خپل ځی به ورته درنه وې د چا ډولا او ان شاء الله تعالی چې ما ورته وې کنه نو خبره خپل بیا پکې ځکه ته نو ته به ودې کې نو په لاندو به خبره ختمې اسی نه چې زمون خبر چې ته ډیره خو نه دی کوي الله علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خو مخیر علی خو دې دی وبخلا دی وبخا ولې ته خو یې وزر علی خان دغه زاس سره دوستو هغه خو سره روان شی بو خپله اگر شاه حندکه له پاغت شي تعدیده چې هغه لك لو واده وکړي زرګر سره وی خبره کوم چې دا لانجه ماجر رضا کاری دا ختم کما نیما یې سړی دو هغه تا وراره یا خورو دا خندکه مکه سګن کپ شان پیو دې کله او خپل ورغلی به څنګه دې کاری کرا سر دوکو کی یا رورا هغه دمړي کوتري سانګ سانګ دې
هغه خو ګنکپ و تا خبره رورس ولی خبره دي دا چې مکه به په دې منډای کې دا ټماټر پټولو کله به میلې ته تو دا ګوی به پټولې دا وایمه به جوړه وه خو په دې اخره کې وته دې خلکو مې بیا چړې بیا خیرې عمر دي دې دا چلونه مګ نوسته وبګار شوی دی او اوس دا څه کې څاک په سات ته تللیګی وي جهاد لزم او جهاد لزم زم ځکه چېرته خو دی په بم او لوزې د مشمه ده نه هغه سړی زما سره هندوستان ته تلل جهاد لا نو هلته کې به د انسانانو په ځای باندې د شادوګان وشتل رښتیا یار وره هغه جانې کوم ځای ده چېرځی ویدمه یا خو هغې خو چې کله د کویدنې اورېدلې دي نو بس د خپلې کمرې نه راوځي نه شرمېږي یار وره اوسنۍ جنکۍ کله شرمېږي اخو چې د خپلې کویدنې واوري د خپلو ملګرو له بیا پالتیانې دي که څه شی دی نو په چکرې بیا یي نو دغه چل کوي خو ته زمه چا جنۍ وینمه ښه زما ښه خور دننه ده ورځه دننه ده د خدای کې وینمه سلام علیکم جی وعلیکم السلام یا خدای پاک ډیر خیسته جنۍ دی را لراکړه علی داګی دی انګریزي جامو ته دا خیسته ځوانې دا ټکس پین مالک لټه دې خطر هيا علی یو چې اوم له خواله له علی دې خدای ما ځکه پلیز علی دې خو څه هغه به نه نه خدای په عزت را ده دې سدا هدي يا خدايا بس فيك خير بل عزت وليدو عم دخير اسرع جدا ما لي خلك تفتا ولكي جدا شادو لا تنستا وناوي دا الغبال ما دا غباس سكا اغسقا مكي رس بدخير اسرع خبكي كي دراجي لولو جي اغدا غما يا زعر وقري او يا دودان وسكي هذه خدايا ولي قال لورا جي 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 لا غرامي شورو كم تي بال دي بخت ورشي تكليف ما كان جي هذا لي زكو انت زان مي دار تلوغي كري تاسر بس يخار خدايا ها وانا ما سي ورا بالي وعلى مريض ستغا كي ونسا تيكيو جدا سوالي يا جميع وعلى مريض خير دي بيا بيتنا باكور كي وعلى ما وعلى لور وعلى تاسو تكليف كاي جينا وانا وعلى لورا دې خو سیګر کم نه کیږي خو یا لورا جی جی خخه خو مې دی هر کې او یا ما خبر نن تا کوم نه جی جی چې شه دې چې درې سالي چې مې دې کنا جی جی نو دان مې بد شي دا ما ګورا هغه بری ټول لای پوزي ودا کتلو نو ته سي مو چې ځان دې وینې دا چل دې دا چې دې پټ نو پویدا هر ورځ به می ولا اخبار اغستو او د پیسونه خالی کلمه دا می په دې شي دا شي زونه پر زما خوخ نه دي سيد دي سيد دي تاسو دې چیر اخ نه چې داس کنا ستالي دل زما ګبن یو اور او ګبن تا نه دې کې چې پشا دو انا باندې زره وکړم نو ما خیال دې بی به حق تعالی نه خو بو نه ورا وښی په مخ خو خزي دار می خطا دا لا ما مجهلن په مخ خو خزي خوار پړکی یلا بی له سل روپې را کی خبرې ته زل روپو کی پته و زه څنګه غوښوم که خیر خوچه ها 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 او زما لور چې دا کار هغه پنځه وخت مونږونه کوي ثابت اورس په مصلی باندې پروت دی د شپې تهجد لر پیسې خپل ذکر کوي پرې چم غوان کې دا واړه ماړه راځي او ته سبق مبه کوم وي وای خدای ان شاء الله تعالی ستاسو کور به ورو نم خالي کیږي نو البته هم ورو ته سبق مبه کوي نه دې مهرباني شاند کې مو خیرې چې پاره وي خطا کیږي هغه ته بم بیا وي ان شاء الله چې ستاسو لور کې به دسه خوشاله وي چې تاسو به وي چې خواخي دی هغه دی امیده او ګوره زما خو دسي کور دی
زما کور ته خو نور خلک کړیږي. زما په کور کې خو یوه شپه لکه د اختر او بله د شو قدر. او وروره ویې بینې لور به درته زما قیصه وکړي د خیره سره. الی خدایه، دا خبره یې ډېره ښه وکړه خور. خو د اوسنیو هلکانو د خپلې ښځې ډېرې زیاتې خوښې. خو دا ښځې چې دي که نه، دا په کور کې د یو بل سره ډېرې وړاندې د یو بل سره نه. یا وروره، شاډوره به ښایسته مزدوري کوله او دا دنیا پیسې به یې را وړي، خو ما په دې سترګو نه دي لیدلې. خو راوړې هم تاکې مشکومې نه به یې تا وهلې، او هغې نه به دې کله بادامو کله کوپرې او کله یو څه او کله بل څه. او زه خو خدای ورته دښمنه کړې وم، خو خدای غټ رحم وکړو چې وایې پرې خوده ده چې د مشو مردې که ستا لور ښی چې لک په دا دوکې په ځای شي او هغه پخانۍ رنګ بیا را پرېږدو. ښه ده خورو، خو تاسو به د خیر سره کله راځئ؟ جوړوره زه خو وایم چې سبا به راشو چې دا خبره چولټه ختمه کړو. ولې چې خندکېم لیونی شوی دی، کله یو شی راغونډې کله بل شی. او شاډوره ځان ده جو که دې خوښه وي چې الله بسم الله کړو. خورو ستاسو خبره په بور باندې بدله ده. دا شیشان نه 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 مې تا کوم را راي او پټم په ډوډۍ او دې بیا به زه بچا دا خبر دې بیا چې درا شو په خیر نه او کوم څه نه خلاص نه او تاسو اوس هغه نمبر دې نه وای او ان شاء الله نو ډوډۍ ته مای کې ګور دا یې ته مې غواړم. خو خاصه نه تاسو نه شه دې ګور راځي شه دې شه مې زه ته څنګه خیر دې خو زما د یار کور د خوښ شو او جنۍ دې طبیعت ته ورسېده. بس لیا پته به یې د جبنډه لګي. سړی خو په خوله کې دسې پوه شو. الی چپ شه، هغه جنۍ خو ستا مړه ده. خدای دې خیر پېښ کړي، وروستو به څه کېږي. خزی په زول خبرې پرېږده، اوس ته واده تیارې کوه. واده تیارې؟ الی الی خدایا، دا څه و؟ ارې یا سړیا، تندک مې وخوړو او دا شی ماته ښه نه ښکاري. داسې کار وکړه، دې کاله ته سوال جواب وکړه چې څنګه دا جنۍ نه کوو. تندک مې وخوړو، په مخه کې مې تور سپی واوښتو او پیشوګا نارې وهي. دا دې ښځو ځان نه څه جوړ کړي دي؟ دا د ښځو خبرې دي، دا دروغ نه دي، دا رښتیا دي. ابل او د کامیانۍ ترور په بلۍ باندې چې کار کوي قا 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 قا، نو خاون یې کوی ته لا نه لوبو که بلته پاتې شو سړی کوی ته لاړو. دا دروغ خبرې نه دي. ته به یې په څه پوهېږې نو؟ ته چې ډېره پوهېږې نو دا پوره ده. راځه یا خدای اخته پکې خیر واچو، دا سړی خو ته خالص نه دی. پور کرا پوری چې سوځي گمشنا ستن بولې خپکی گمشنا ستن بولې خپکی گمشنا. خدای دې خیر کوي، نمور دا خبرې مې سخې غونته کې نه دي او دا تیار کار نه له خراب نه کی. ځکه چې هغه سړی زما د پلار د ډېر وخت ملګری دی او دا پلار مې ورته چېرته پاتې را نیولي. بابا بخا دی، خدای دې وبخا. شاګره بچیا مبارک شه. چېنه هله یې خدای ته له داسې ښایسته قضه درکړه چې سي یې پاسته. هله یې دا ښایسته ښایسته یې دا زلپې او دا ښایسته مخو او دسې په عزت کې الی دي. خلک یو بالښت دي او هغې ماته بې بالښتان ښودي. ډېر ښایسته جنۍ ده که ښی دي. خزی شهزادګۍ خو ده، خو خیال کوه هسې نه چې مشکي منګک دې جوړ کړي. ولې چې ستا دا جبه ماته معلومه ده. معلومه ده. یا سړیا دسې کار وکړه، چاډوره او سړیا تو دواړه ورشه په دې کلي باندې دومره قرضې وکړي
چې ځان سم قرضداري کوي چې د شاډورا واده په ښکلي ډنګ ډونګ وکړو چې خلک یې تماشې وکړي او هو د ده ملګري ون خبر کا چې شمې راوړي چې پته یې ولګي زما د زوی د واده یا پرېوت کوي قرضونو ته څه ضرورت دی بیا به یې په څه کې خلاصو ساده کار وکړه چې نه سیخ سوځي او نه کباب سریا هم به سیخ سوځي او هم به کباب سوځي زه به د خپل زوی داسې واده کوم چې دنیا به یې تماشې کوي او یا سریا د اوس نه لاړ شه او د بڼ ټولو ډمانو ته ووایا چې یو ځل یې بیا د شاډولا سره ډولۍ کور ته را دننه کیږي دا هم واوره سریا د شاډولا په واده کې به دومره ډزې کوئ چې هغه بله یې واوري چې په ځان باندې چکونه ولګئ چکونه دا زما د پرېوتۍ حکم دی کالتوس والا ولې چې ته تش کاس ګرځې کالتوس پکې نه یې زه خو ویم چې د باجوان نه پسې توپ راوړم توپو توپ راوړې ته خو بابا ګړز نه شي کولی نو توپ په تره کوم ځای نه راوړې خو ځای به چې دا لیورې نو زما د زړه خبره دې وکړه سړیا دقه شان پکې شاروره زه چې څو د واده پر نوبس وکړو دا به ځانه چکېږي شاروره بچیا د مور د ډېره په ګرمه کې ده او د دنیا قرضداري شو خدای خبر چې څه چل بکېږي هېڅ غم مه کوه خندا ده زه یم نو ستاسو خوشحالي ده ما خوشحالي ده هر څه به خدای پاک ټیک کړي او بیا زما مور خو یوه مثالي ښځه ده زه چې ځو اوس نه وخته کېږي د مانځه ته مو دی او نورې خبرې به بیا کوم ښه ده بچیا زه چې اوسو ناوخته دی مز خو پکې وکړو کنه او ډېر خیر کی په پیسې دومره راواله خراله مراله مو بیا په خیر علي خو نه دی وبخه څنګه سا تیارې مېرې دې ما ته وکړو کنه یا راځي تیارې خو مې وکړو خو یو مسله ده نو څه مسله ده سړیا یاره ګران پکې کارې وي یعنی بس کو یا سړیا د څه ګران پکې کارې دي د ټولو نه ارسان پکې کارې دي اخر څنګه اخر پسې سړیا چې ما ته معلوم دي هغه ني زرګر نه دی ها هغه او هغه اکبر ها دې یقین وکړه د دې ته کړه دي د سپینو زرو دا کالې جوړ کی ها او سرو دا پټ پی واچي ها د سره یارو پته لګی نو د کالو دې کال خو د سره اړو داږي پته نه لګی دا سان دي هغه به زما نه وکړه هغه لا دې خاصو دې کړه او یا سریا دا خبره واوره چې هغه سونه خبرې کی کنه او د دې پته ورته لګی نو الګ په خدای پاک کړي خلاصنه کیږي پکې یا خزه دا سخر بری کې ولې مې په دې عمر کې شرمې او کنه دې پتا ولګې دا اوس په دې عمر کې ما جېت لګې یا سړیا خلک دا ان وخت د پاره لاټې غټي سخت دي لري نو کتا دا څه پتی رکنو او بل دا فوجل ته بلاټ شي د زمارنک په دلور کوو رازاد بندي کو او یې جیل د ځوانان د پاره دی د ګډاګان د پاره نه دی د یری ممبرا زخوه ما چی که زد سره می نو سبا پا دی جیل کی ناستو ما دا دی هر سن با دو دم اوما تیار براتلا تلا پشالی گی رو زخوه ما چی شارو نڈکا واقع می گورا با خود جیل تا دپا رم بنا سی نو یا خودی گو بینا و خورل ما دلم خورل دم راسان چل دیز دخو دا جیل تا تا دم راسان خکرری گورا خزی دا خبری پریرا پرتمانو کا روڑی پخکا در آوانی بجیر کی مخوروا او ډوډۍ دستي پخه کا ته په کبره کا ته موږ کو د یاري مرینو د یاري مرینو ډېر خلکو دا ودونه په دغه سو کې کړی نه دي دوه دوه درې درې بچي وشه نو رستو په دغه لګنو بیا تا څه کړی دي هو یې زنو خبره دا په کې څه نه Hello?
نارنگ زما واته ده کنه پتا نشته څنګه خلک دې ډېر څه اوکے هفته پس په ملاقات کی آرشته اس ٹیلیفون مکم محل کے بری تپوس کرے دروازے بند ہو رہا ہو ذرا بتائیے اس سوال کو ہم بچے کم سے کم یو وقت به زما لپاره ناکام کې او بیا باقی د خپل پرده غوږ مل شي اوکي ډیټ اوکي رښتیا بچی اجنډ راغلی دی زه چې ورشو دا خیرنه خدمت ته چې دا به ناکام راځه دا نام ورشې جوړه مو چاړ نه ډیر مال جوړه نه دی او فیشن پر کومه زه نه دې کې نه جوړې نو بیا نه خبر ته بلار ته ورکی امارتي بچی دشمنان میں سکھو جدا دی زما دار کار ورکو واقعی کی من ترے خو زما لا خراب بابا سرے دی خودے داسی علی خزیلا ورکی لکه ما لن چرا کرے دے سلیا دے پشانی مو وقت پتہ کے کدا شما ولے گل گڑھے گا مو ورا پاتی شیوی وادے کی تگانا شیوی داگا پا مخارانا گئے داو سمو نمبر دے نمبر تم گڑھے گا تو خود سے چولی نہ کا تو کو کبوٹے کی چولی زان دی والو نہ راچے دا پرے دا دان نہ گڈی بو دا پم کھان نہ راجی کشو تماشا کنا ترا کا جس دی خبر کو کا کا خدایا پاک خدای خدایا هلی خدای قرب می بس رڼا و دی رو خانه چو دا خیر سره هلی خدای یا پاکه ولی که تخپل این گوار که یه نبا اگه بلا خودی سی ولی که وندن نی لنی خدا دا خیر سره من نگه دا هلی ماشالله هلی موره خیر علی
خوار مشی گپ لگو گپ بیا رستو لگو صحیح رائٹ تسو کے نظم یما گوربا الله خدایا په غر کې دو غر کې شوم ځان می ستار دندې تر تا او کو ستار دندې تا هغه خورا تا دا ته په لا ولا نش کو باندې سی ګر په لګو الله خدایا الله خدایا دومره خپه نه سي دا ولي چې نن دې بری تر بیا دورس بجاو دي سیگریٹ والا گم یا خزی جمے رے جمے تخلیر میں ایسی تب خطر ہے دو سدپو ساکر سری جی تب تاہی نہ وقت ہو چپ چھا نشا ڈولا پھار چپ چھا پند شہیزی دیوار والا پند شہیزی او سڑیا تا تخو پتا دا چی زم دا جانا کیا ما نئی ما زد وو جرم دو نا وطی ما باوتا ہوں آغا کواتی نا سوار کیک او در چی پتا بھائی والگی زده دیره خپی جما تم ده چهانه کمه نی او یا سمریان با شه ما تا خنق کرد ده سیگار وکا که تم زنده ده چیلم غم وکا ده چیلم او که چیلم نی نو پو کوزر ده باگی که نلکوا چوا او قل قل کوا ده شه وران ده وران یا خزی بس ما هم پریغه ماره ما دم نشه نسا ده پریغه سگیا پا نشهی زوا وڑی دم پا نشهی زی انا مت ولوجه دا کمره مینه د لګو ټکا دا تبې وایې مونږ نه چتا بوس بلو ګوره خزی اوس به دا شادو لا وای چاغم خانوا ادم خانه شو ټول شک په ما ته کوي ابو شیر دا ټول چې زما باندې موږ پلار کړي سړیا دې دې د سره صبر را کړې د دې جنې دا چل چلن به وخت نه شو دې دې زړه صبر درګی نو زنه نه پوره کما پیسو نتا باش شما او کتا سیان میم خرس کو تم مڑی سکے گزارا کھو لگو تے نو گزارا دن چپا دے کرا نا خودے واتے نو زتا وکم تا چتے دنیا کا رزدائی ریشو اخیر سوا کی گی تم آپ پر نصیب کے خدا یا خوش آلی نشتا یوی قدو جمع و سروا اول خوارا خدا بسی بل شورنے راوستو اوری بھائی بس وزو لکھو ٹیلے اپنے لکھا لارے اپکا اس بنا چم گاون سو ہوئی بس تے سڑیے نسوار رو باندیا سر بکو بس کا خزیرہ خبری تو تو ورشا او خطے اچھے مالا پوخ کا شید ہاڈو کی ملک دمشی ہاڈو کی بدی درمشی دمہ بدی شاڈو کی سوار بکا ہاڈو کی دمہ کی گی نا ستا بدمہ کی لکھے آرہ خخکول اچھے پوخ کنا نو پای ته ټینګ راوړی هغه دې سره وړی لکه شوم لی په خو خراب وو په ریوې دې ته وکړې نو یا ته نه څه کښارې کې راوزا مور را وخت او ته دغه دې کې کش کش رخ کړې دي الله خدای پاکا خو شو چې پاسې دا پاسې نو خو پرته یې نه مستړې شو مور سوی لوری سوکم چی سار پاسم کار خو ڈول تی کیا کنا او تالا فیصل نا وکڑی چی بنگ با کارو نا کو کولی بای مور ستا پا دیلاس تیوی خطو تا داولی یا لوری ستا نمخ کی یو بلا انگور می با جو آقا دی خوده و را تپ را تکی خیره ما کوا یو خیره و تا ولی نکو ملورو کل با یو کریم راولل دی دا پوری که کل با یو بل کریم راولل
هذا خو لوري جو ساعت ده خزای مجو اچی بی پوری کلو دایه تاوی اخترا باندی ودری دو دمان خو بر برای بیزا جوارا چوالی رو فی مور ناقا زمران نالی که خزاوا یا لوری زبا خو دیسی زوانی ما دا تک سپین او ما او دی طول کلی زلی دلی او ما او زچی با پتو تاو تا ما نپا خودی یکن وگا چی دا سپیر داد نبا باغوان را تاو چو زمار دیسی زوانی با خو اگه راست را جو لوری دا چل کرده ده خوی تاو گورا خود ای پسر دی در اوغوای او قبر تا دیخ پی نیز دیدی اما اغوالون دوسا روغ ما تو ما خو پاغ وقت ولی دو چشمی یا چه ولی بی دا نظر بی جولی بی کانا من دا نظر دمی خد تیزی ولی خلکو جولی درا جولی کردی خب نبس جروندو پا حرام کین ما تا با دیر زان نخی دا نظر خواه کی خبری کوم ملی اگه کی خبری دا تا کوم بزیم با اغوان که در آتا کو اخ پیل ما تا دا توس دا پسی نور سا یاده یا جنی دا سکه دا تا پسی ویختا منگا زی دا نینی دا سابنی دا خوراک سامان دیو تر اغلی دلتا کی ما تا ویختا بورزی او دا خنده که خود شوران خوی ده که یو وی اختای پا که ورگی دو جو آقا بای کری چی چا کری ندا تا زما وی اختو تا سوی چی دا پروزی سخپل وی اختا پا هیڈل شولڈر بانده وینزم ستاگون تی پا سابون بانده نا جاو موینزول پا سابون بانده او پا شملو بانده او پا ماستو بانده نیما گنجیشوی پا آرام کینا او دا ترخ نیده زان لسنگا جور ری ولتا تا سخ کارم ستا بس ترخوی ستا خبری ماوری دلی چی دیر چغیگی را چغیگی او کپیاتی سوی کنا نو کسم پا خودی چی دا ارس دلاغی میدان تولم دا دلی حاس شو خا یا لوری ما خوستا سر دا شر خبر نده کری ما خدا تا قدری درا ہوئی لرو علی خدایا علی خدایا خبری تا می وقت نک گا دی بلا زشو بوده او که آینده ای ده سی خبریو که کنه نو خواب دلنی پیش وی کنه دیخا کار با خندکیا خدای دی کیج دی خدای نحل کر کیجو کیج دی خدای نحل کا یارانی دوستانی دی جو وڑا ولی دا شیر دی را پسی را وستو خچل دی لار رازی خچلو خچل دی لار رازی خود زوی دا مجبور ایما دا زوی دا مجبور ایما که پا خوده یقین با که کرا دقلا چای شمی بی او یه زمانی هم آغا ترخه پریوت کئی دی ترخه پریوت کئی دسی بای ترخه کما چی پا گورا باندی بم خواگر چی آو پا خدای یقین مکتا خود پا محصر و گرزو ولی اگه چی شپار سپیری تا پسی وارو مچی پتا دیو لگی زړې خبرې پرېږده اوس څنګه یې ولې زړې خبرې پرېږده ته هیله بیله زما کرې وس راغلې خلک مجرم په جیل کې بند دي او خدای خبر چې ته زما ورندر په تهوڼۍ کې بند کړی وې کو د سر دیادو دا وی نو چې زما خور شتې که نو ولې که زما قارن د خدای تعالی عجزه دی نو زه تاسو ته داسې ورکه سپکه ښکارم جاړه ما خور بس که جاړه ما ستای به خیر کی ولی بنا جایده ما ما تا گل پشانتی زیرا شادوانا لواده کو ادا پردیو دا خلق بگه طول کرده دو اما دی اولی تا کندل از اخپن ورنداریانی بسید کمانی یوا پکی دا ما نبی پکی رو رو دخ شانتی پکی مون ما ولی خور تاسو شادوانا دویم ما دو که او مونگا نو خبر کردی ما ولی نه وای خبر کړی تاسو خو تاسو مالدار شوی یی نو زمونږ د عجزانو کره نه راځي ګوره درما وروره زما خو ستا سره ښه پوره حق دی ولې په دې جایدادونو کې زما څه نه وه ولې دا زما پلار نه وسو تاسو چې د ګینتګر دوکانونه خرڅ کړل او تاسو چې پې په خپلو کې ځان جوړ کړو نو ولې زما په کې د نسپرو هغه دره نه رسېده اغه خو به یو ما نه راکړي وکړي خو دې ته یو غار آزاد شي وې وې زما خو ستا سره پوره حق دی یو خو را سره روره دا دو که وکړله چې هغه ټول خره یو غرڅ کړل نو ولې هغه یوه خره پکې اخو
زما مور مال په مشرۍ کې راکړي وو په مشرۍ کې اته دب کړی هغه دکان چې کوم واته کې دا ټول کو سورنو هغه هغه تا څوکاس کو نو یو سورنه خو به دې مال راکړو خاون خندکه مې ته چان چې ګرځي نو په دې کلی کې چې غم قاضي نو هلته خو به وو هو کنو نو زما خو به څه کمې وو سدي وو تا څوکاس شکلو زه هغه نه ما نه وړي چې ته اور خپا کې ګما ستای سبختہ نور کوي او زم تو ساګه نور خبر کوم چې دا وادو مبارک لري راشي زختہ پامن وسرا پس مرا ولا اخر خبر کوي چې وعده تیر شي نو نکري دې په دیوال بتپی خدایا دې سرونه چالور مکا لکه مال چې را کړی دي دا ته وسګور هسو دستور را کرنا ولی نو تو خوشو چیز آقا نامی جمعه نیشتا دیگا خارم پی خوری کنو پا خوده یا کنو کچی پا نیشتا لاباد کرده مسافر پا دکان کی حقا و یلی موچی چا کڑی ندا نو دا پا لو خوش کلی بینده چه تا خایسته ای بینده جو تا با بی خخ کاری آشه تیو بینزا کنا نامی خوزه نیم تی ندا زر تیک تیم ملو رو کبا ما تا دیل کڑی دیل کڑی تیک نی چار چوزی ماس خوتن رازی نو دا کلی غم خار دی نکو مطا ناوی جنگی تا ہوا سما کستار کی گی دے بار گر زی دو تا زباس نا نکی گی پارام کی نا خوزان دا کار روزگار رو باسی یا جنہی پتا لا ہونا بیر مازا کے گی دبان زن رو باسی او دیر منزو نا کے گی نا او گورا ما خوب منزو نا موسلا وشن والا آتا موسلا وشن لو خلقو پسی لازو نو جدے زانت دوانا کے خلقو دا خیری کے خدای پاکا تورا بارا مخانا نادا با سانی جی غوری کچی بات جینا قابینا نادا با علی خدای پاک دا خورا کرده گوڑی بو جای را للا دا مچانو دا یو تل پسی جوڑا دا مینگا وری سم مچان چیزو دا رازان بسی را پسی کری دی دا ما کور و دا غخکاری دا مچانو گرو دا پسی خون دا پاکستان طول ماشی گرزی سخانه نکی بس پین سر خدای پاکو شرمولی پا گڑا شوی نا دا تو دونگا دنبال که بارام که را پا خپل دی را خیسته سم چین دخه رازد رازی کین آو بچه راجی خیر دی تاسو که نیم کمال را غلی بچه ما ته خو په دې کور کې څه خفه غوندې ښکارې بچې ما ته څه پته وه ما خو چې دا زما د هندوستان د ډزو ملګری دی د دې خیرن نه زه څه خبر وم تشې په خولې ډزې کې تور ډزو ډزې ښه دی بچې دا خو ما ته معلومه ده ککړه ښځه ده په هر ځای کې شر شاته وي تشې پته وه داجي تا ته زه دې ولې ورغلم داجي چې تا ته پته وه چې دا داسې سپي غلط دي خیر بچه تا خفه کی کمو ده دو سر بزوز گوم بچه تا خفه کی کمو ده با سر گوره من ده زب خواه حالا یه داسه که رو را دیدی زر پاسی دی ده خدا تا وزوز گارم زما بسته نما داشته ایزا زما پورو یه رو را که نکنو داسه که دا تو چی چل که نما زما وران تا وگوره ملکی نلک سراتو زما ده ماسه کرده یا رو را یو پیاله چه پروته سارنه اب ده کله گرم کما نو ده گرم کا او خندکی نه پسیمو کیو منډا داشته ایزا زما پورو ماجی یارورا دا مچان دا زن سر بودا دا دی منتا پریخ او دو دا دا غنه ده خدای دا نمون دا مکا سر دا مچان ملازه اسلام علیکم و علیکم السلام بخیر بول از کیا سنگل لی سنگل پیخ لیو اگڑا گورا ما تا سنیو تالی ما تا لور در کریو جایده نو چه تا سوز سر دا جایده نو خوی وکو گوره کمی دزی چه ماو تا پا هندوستان که کری دی آقا تا زمان پا لور بانده وکنی گوره وارا سیا تا دا کور خبری دی کور بای کو زمان و ستن نور پاتی سی دی آخا زی دا سر پا کور که لخص خسو لکو کو چه لاؤس بنا بیا کور تا دی زمان و ستن پی سنب پا دالت کی کی او دا گرمه نکار مالا گوره از که رازا چی کی نی زمان ستن مسئله را بس ما نه به حل کو نو را په سپو یی دا جرګه ما مرتا په عدالت کې کو بس سلام علیکم یلا کا ګور اسیا یلا کا خبره خو را کړه
کنو آوفتو علی دقا سموسی را دا علی جان بابا مار کی سر شی سنگے جو منو چھ پخانے کیو روٹے دل دن کنے پدا سی گور باندی ور بلے پاس سوال شما اس پر باندی بیا کوٹیو بلے برا باندی ودرے خو خود دی اوت کی چ اوت پاتیش ایا سم سے خور ما خو چستان دات پوس ونے کو جستا گا ان گور کے سنگ دا جما پاری خود پات پر ور دیگا کو کر وٹا دئی اگے تو خود سے کار شوی ملکتور سپائی دسی وینا را تو کله که سپیتا چی ونشی دا دا من من ندی ربا یا سموسه خور جاڑمو جاڑمو نوالی ستاغ زوی دا دا چی ده نغو تا سنشی ویلی خلی یا جا جای او سنه چی نکه دا پلاو بوده کی دی دسی غیرتی زوی میو چلا بل شانده خوص را تا مور نویا یا سموسه خود تعالی دی دا خپل من دی خپل انگوریانو تا بدی خکار کی چی زماستا دا سوی زر دا ازار ورطا برسی تول انگوریانی دی سی دی نشتا آخیری وقت ایسا موسایی بچا کی زی نشتا خواخی عجز خو بدنامی کنه تما تمالو مانه ستا زپی جانم نو ستا خود تسی خیست خوی ده چی زمان لکسی وا ما چی پا دی سار که وزغلو دی منگوالی تا پاگا خزی خاپیری زیرا زینو می چی سا غوال پیو کو یا شمو سک نشمتلی اغول تلی ما نورو لتلی ما مغو دنیا وقتا دا پیسور پونا میزان قلاس کو نکیگی دار دروغ دی خودی دی پخپل دور اوالے کی چی تی بینے او زی بینے دا اسوال بکو دا دا پاگرو کار نرے دا طول دروغ دی خو منگ خدیو منگ پسپویی گو نو و چی خلق وی دادو منگ ولدو ورقشیو خواندان خو منگ چل تکین نو کما خبر اول کوله دې سي درو یا جا جاي مې چې دې زل دې اندوان ولا لا شو دې اندوان خلق ډیر صفت کيا اندو چخشا اندوان نو په قلار کېن ټول درو جندي خدای دې په تندر را تاو کی خود قيو خدای به اسره کو ان شاء الله چې وبش منگا خپل خودے پری خو دلے دے اپا اندوانو پسی اپا پالگرو پسی گرزو نو خودے با دک اشان لکا سنگی تجاری او دک اشان زبا زرزو رئی امدا با دک اشان منگیو کل چی من خودے اسرگو نو بی بایدی دورکات نپل کوا اللہ نوی بادشاہ دے اقلار بووزی یا جا جے تم رشت جاوے او پک دے یکن پکا دے او زبا لارا شما او بیا بلا خبریم کو جو زخ خودی دی خنسی با کسی چی کل ناکل رازا چی یو بل تا دارون تا شو نور زمو بسوک تی مالی بنا رازا ما او جراغانو نبدا دی نحسن جوری گی خودی تسوال کوا نا خودی با دی سلا رو بسته کی یا خدایا دا طول زنان دا قشن پوها کی چی خواب بدو پیجن
ورنه مات کو بوډه تا ته سار وخت دې گاونډه زما په سر سره لګي د خیبتون نه لوز غاری کیته ګوره ورته وای دا وستا په سر باندې زګه په تو د ګومه زتی دې سی په تو کوم نو زګه په دې نه کومه دا په زول خبره مکوا جنې قاروه به مو وس په می بیا بلټ سر ته وخیږي بلټ په دې سر ته وخیږي چې څه خوا دې خوښي نه بلټ شیر باندې مراته شروع کې کستا بلټ پیشر 150 تر رسی نو زما 200 تر رسی په آرام کې نه دغلتا زما په سر غیبه تو نه وکړه ها ورګه خچل دی لاله راځي چل راځي ورګه زما د میا و جمال بابا در پسی نسما چې خدای دې ککرای اتا و مې خدای دې ستاد خپل میا جمال بابا پورې مات کړې راسي سازر بیرک سازر سله په سره ستا په شرم سزا ګرځا ورګه خدای آوا یو ورځ به می خدای سوال قبول کی دې سي خزانه مې 24 ګنټې راځره دا تسبیح خدای دې اوري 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 ستا به سم اوري خدای دې موندو باسست ټول خپل یخ غیبتونه کې خلکو ته زما په سر بیخ دی خو دې ته خو به دوه وستم بارام د نشم کې راستي یا خدای پاک ته دې خزانه مې وس د زما او جامې په دوه خو دوه رکعات نه پل در پسې کومه که په دې کېږي نو هلته بیا نه ځمه خو نه ځم په سبا شل ځله واهشه خدایا ورکه بیبی د خپل بچو د سر صدقه چې مراد دې حاصل شي هو بل هو حق حق او در صح حق وګوره دې ست دې وګوره په سر باندې دې سلوټ څنګه پیلا پاسه اوړي ا دې وای حق او خدای یقین وکړه د دنیا چې چرت به غیر شو جدا چمټې ممټې برابرلی او تل تکي بکینیو نو به چې حق د بجلی د بیل تاسو خبر نه یې کور د کرایانو نه خبر نه یې نو ځان له مزدوري ولې نه کوي لا شنا راته وکا حق سرګرا چمچا بیبی ملنګان په بازارونو کې نه په مزارونو کې وي لا ملنګ ستا په شانتي نه تیار خو دې د کیس په کړي بدل جوړ شي او ټک په پورته کې لری مورا یا مورا یا خدایا یا خدایا زورا ورکا مسل جنای دا کلی مور شما او کلی دشمن شما تاوری گچی سوائی مونگا کنزی چونی بار کری دی اگر دا شاگولا همونیشتا دی اپلاری مونیشتا دی دا کوتا رنگ کی دا اگر کیو مورا مورا او میدان سوار زی پا زی پراتی دی زی دوان شو او تا دی سو دی مور ما داری که تا پیڑا سنگ او کما تا پیڑی چل رازی پا تا بخی روڑه چول شما وی آجا نی تا زنگ تا هم جا نی وی چی تا لپیڑا ندرزی وی خدای پاک نالت تیشی او پا تا باندی نیک پون ندی چی سراوش نپزن پوری که غزن نبگ بټ و جوړ کی ځان یو شل د زولی نه ولی مور ځان ډیر خوږ دی ښا ځان خو نشې وشتي البته تا یو درې ډز وشتې شم ښا سشې ما به ته درې ډز ولی افسوس دی چې کندکه ګور نشتا او کاغه ګور به نو دا سر من بيدنه په ولاړی وشتلې وا جر تو اخو خندکیم ده نه تنگه سپینده ده نه تم رتنده چه به هر پانسه که ده پسی اولتا لاسو نو جتی جاری ده نه اور که ده نه والا ارده خدا وست په خندکه راج رادشی او که دق پا ما پوری سوائیلیو نزه با وسرا آقا بکما چه بی بینی ما دنیا پیجنی او پیجنی ده کنه چه بدماش خزه ولی ده نه پیجنی د پدرې مورز مالک نه بدلې خلک هم نه شړي ستا نه خټول سوت په اور کې ولاړ دي په یو کوڅه کې دي څوک نه پرېږدي خدای خبر چې دې ځای نه پسې مورز کډو زنګ یې چپکا په اورو دي لا نه ور ولاګو که په خوله شي چې پخې کا او که نه شي جمعې پخا د زمکې
هغه چونه ورکم او تهین او دغه جبه دي دومره ده راوی بازه ډېره ښه ښکاري ښه ښکارم او چې پخه نه کوم نو زهر هم بخوري بیا هم لګیا یې راته چې وړې دې پخه نه کړه او چې دې پخه نه کړه تیاره دې خوړل نه ټول عمر تیاره ما ته پته ده خندکی ماما دې راله غرق کړي ده بازار یې دباندې خوړلې ده نه نیله کار کې چونه کوي چې پته درته ولګي چې خدای خبر چې اپل یې سره څنګه وخت تیر کړی دی جنجر نه چپکا پان بوډا وای خاطر په ما څه ولاندې وای بچی دا ګوړ شر می دلی دی او کنه تندا سی مونځونه کې ما ته پته ده چې مونځونه کې په مانځ خلک ولاړ دي نه په خومه توبه یا الله توبه خاوري اوخره خاوري خاوري توخره مالا به تیار راوړي را به وړي دغه ما را وړی دی را به وړي دغه زه به ورته ویم چې دقه ډوډۍ نه پکوي او دقه څه شی دې راوسکی دی او دا چې وباسي چې داسې کار وکوي چې دا چې مونږ سره داسې وکوي بېخې وکه معلوم ستا بېخې را دي چې دا چې په مونږ دغه باندې را غلګي ولې مالا چل نه را دي ستا د پېخوز بېخې به مې نه کې په آرام کېنه یلی خدایا خدایا کور مې نه دی خو د چرګانو په آرام دی یا سړیا ته چې سهار ته کوره وتې وي نو تا سره د دې کور غم نشته دی زما هغه دوست نو انا ولې هغه مړ شوی و او د هغه جنازې له تلی وم خو ښځې زبرګه ورځ یې وړه دغه شاتې زبرګه ورځ دې خدای تاله درکړي چې دا خواږه خواږه حلوا به په کیلو په خومه په دې مالۍ پوهېږم چې خدای مې ستا نه دمه کړي یاره ښځې دا هغه سپي لکۍ یې که په نچه کې څلوېښت کاله پرته یې خو نېغه به نه شې خو په خوله کې دې سړي له جواب ساتلی خلک وایي وایي زما به الو قدر در شي چې مې په قبر شنه توتیان نارې وهي نه که دا سترګې مې پټې شوې نو سپي به دې وخوري سپي او د شاډوره ښځه به دله بیا ډوډۍ در نه کړي ښځې ته ذکر کوه او زه درنه لاړم لاړلې ابې ډوډۍ خدای ورکوي خدای ډوډۍ ورکوي مونږ به د ډوډۍ نه نه پاتې کېږو خو ته مړ شه مړ شه چې د مچو دنه نه نه کېږي آشنا په غریبۍ کې ساتلے شیاران پا مزدوے کی نن سبا مین ناز کی لکشالوی ورتسا خیالی ڈبیگی پشڑی کی یار غریبی میں دا ڈیر عاجزی میں دا یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یا بس تیاری کوم یا بمزدوری کوم یا بس تیاری کوم یا بمزدوری کوم زد جوان دسترو نا خو گوری اوزگار نیم زد مین لوب تا یارا لا تیار نیم زد جوان دسترو نا خو گوری اوزگار نیم
دیر سلوی خروپے ہو پدیر سلوی خروپے ٹول اور دیاری کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یار غریبی ندا ڈیرا عاجزی ندا یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم دلدار ایک دم سنگنم پتا باندی یار دخل یار کی دم سنگت پجان باندی نم سد دلدار ایک دم سنگنم پتا باندی یار دخل یار ایک دم یمریان پجان پوری مریان پزان پوری سنگ عاشقی کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یار غریبی مدا ڈیرا عاجزی مدا یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یار پخالی جیبو چاوی چی مزی کی گی مینان سبا یارا کلا بھی پیسی کی گی یار پخالی جیبو چاوی چی مزی کی گی تب آیا شی غوانی تب آیا شی والی زب کنجوسی کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یار غریبی مدا ڈیرا عاجزی مدا یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم تخت با سبا رانا لاز با پبلوا چوی شیبا تل جدا رانا کی نچلگ پی دکم تخت با سبا رانا لاز با پبلوا چوی شیبا تل جدا رانا پریگ دچی عثمان خیالی عثمان خیالی خپلا شاعری کم یا بستا یاری کم یا بمزدوری کم یار غریبی ندا ڈیرا آج